د پاکستان په پلازمین اسلام آباد کې د آسیا د زړه په کانفرنس کې د ولسمشر محمد اشرف غنی وینا او له پاکستاني چارواکو سره لیدنې او کتنې په کور دننه له موافقو او مخالفو غبرګونونو سره مخ شوې. د افغانستان د سولې عالي شورا نن وویل چې افغانستان او پاکستان نن هوکړې ته رسېدلي چې په یو میاشت کې دننه له وسلوالو مخالفینو سره په تېره بیا له طالبانو سره د سولې د دوهم پړاو خبرې پیل شي. د سولې د عالي شورا د نړیوالو اړیکو رئیس اسماعیل قاسمی یار امریکا غږ ته وویل چې ډېر ژر په یو میاشت کې دننه به د دوهم پړاو مذاکرې پیل شي، خو ځای او د مرکچي پلاو ترکیبونه نه دي مشخص شوي. دواړو خوا یعنی افغاني خوا او پاکستانی موافقه کړل دي چې باید ژر تر ژر د خبرې اترې شروع شي. د سولې خبر اتره زه فکر کوم چې د طالبانو لخوا هغه اړخ چې ملا اختر محمد منصور سره دی هغه اړخ به موږ سره مذاکره به وکړي او شاید هم د حقانی گروه موږ سره مذاکره ته چمتو وي. خو د پارلمان غړی عبدالقادر ځاځی بیا د سولې په تړاو د پاکستان په نویو ژمنو هم باور نه لري، وایي چې ولسمشر باید په زغرده په دغه کانفرنس کې پاکستان د افغانستان په ناخوالو کې ښکیل بللی وایي. که مونږ خوشبینه شو چې په دې کانفرنس کې یا د دې د دوی ترمنځ چې کوم تعهدات فکر کوم راغلي دي د صلح مذاکراتو په اړه باندې، زه ورته نه خوشبینه یم نه پې خوشباوري نوره کوم. زه فکر نه کوم هغه کوم ځای ونیسي، ځکه دا زړه خبره ده. د کوم تعهدات چې اوس بیا ورسره کړي دی د لسو کالو نه پاکستانیان یې ورسره کوي. د سیاسي چارو کارپوه عبدالکبیر رنجبر بیا وایي شرایط تغیر شوي او د خلکو باور په پاکستان نور نشته. خبرو کې دوی تاکید کړی چې دوی به مرسته وکړي، مګر په عمل کې دوی د افغانستان د خلکو له دښمنانو سره له تروریستانو سره مرسته کړې او دوی انتحاریان رالیږلي دي. دغه ذهنیت عام دی په افغانستان په خلکو کې. د آسیا د زړه د کانفرنس تر څنګ ولسمشر له پاکستاني چارواکو سره هم لیده کاته درلودل. اجرایي رئیس عبدالله په خپلې ټویټر پاڼې کې لیکلي چې زموږ اړیکې له ګاونډیانو سره باید د ملکي وژنو د پای په معنا وي. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.